ژڼې پکې مړه شي او تنکۍ مینې مې راتې شي جنګ د خدای په سترګو ړوند کړي دواړه پښې دې ماتې شي او خلک د موسم د بدلیدو کیسې راپورته کړي ته چې زلفې وسانډې وږمې په چم کې زیاتې شي هغه په ما دومره زوروره ده چې ورشمه بیرته چې راځمه نو خوبونه مې ورپاتې شي د شاعرانو د رپاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ملالو او غازیانو ستړي مه شئ هیله ده تمه ده تاسو ټول به ښه وئ جوړ به وئ او د صحت په کالیو کې به نغښتي وئ قدرمنو نن زموږ سره یو ځل بیا د شاعرانو په دیره کې دروند او خوږژبی شاعر بختجان دلسوز صاحب دی قدرمنو دلسوز صاحب ډېره زبردست شاعري کوي تاسو به یې شعرونه زموږ په پیج باندې بار بار اورېدلي وي نو قدرمنو د بار بار ملګرو غوښتنه وه چې تاسو لاړ شئ دلسوز صاحب یو ځل بیا زموږ سره د شاعرانو په دیره کې میلمه کړئ څو شعرونه ترې ریکارډ کړئ او زموږ سره یې شریک کړئ نو د جهالګل حکیار صاحب او همداشان ظاهرشاه تنګیوال صاحب نه زیاته مننه کوم کورونه یې ودان نو دلسوز صاحب ستړی مه شئ خیر است پاشچه صاحب ډېره مننه په لومړي قدم کې د شاعرانو دیرې مینوالو ته سلامونه او نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ وي د صحت په کالیو سنبال وي ډېره مننه ډېره زیاته مننه دلسوز صاحب خوښ چې په خپرونه کې د لرو دلسوز صاحب زه خو وایم چې حکیار صاحب ته او تنګیوال صاحب او همداشان ستا ټولو مینوالو ته یو څو ښایسته غزل دی مننه پچه صاحب بیتونه دي حکیار صاحب او تنګیوال صاحب ته دواړو ته ډالۍ دي ټولو مینوالو ته ډالۍ دي بیتونه دي پچه صاحب چې د پیراک په مڼۍ دنګه وه ولاړه زه روان وم غنم رنګه وه ولاړه د پیراک په مڼۍ دنګه وه ولاړه زه روان وم غنم رنګه وه ولاړه دواړه سترګې یې د اوښکو نه وې ډکې غږېدلی نه شوه ګونګه وه ولاړه دواړه سترګې یې د اوښکو نه وې ډکې غږېدلی نه شوه ګونګه وه ولاړه بیا بیتونه دي چې مریض یمه لږ مرسته راسره وکړه ډاکټرې د زړه د پرهرونو مې چاره وکړه ډاکټرې مریض یمه لږ مرسته راسره وکړه ډاکټرې د زړه د پرهرونو مې چاره وکړه ډاکټرې پسته مچکه راکړه یوه خوږه مچکه راکړه خیرات وکړه ډاکټرې صدقه وکړه ډاکټر دوه کله وروسته مې په مړه وجود کې ساه راغله دوه کله وروسته مې احساس د خوشحالۍ وکړ دوه کله وروسته یوه کپیره مسلمانه شوله دوه کله وروسته مې اثر سول او زری وکړ دوه کله وروسته یې بښنه رانه وغوښتله دوه کله وروسته راته زنګ یوې جینۍ وکړ دوه کله وروسته یې بښنه رانه وغوښتله دوه کله وروسته راته زنګ یوې جینۍ وکړ دوه کله وروسته مې د زړه دښته ښېرازه شوله دوه کله وروسته مې آغاز د زندګۍ وکړ پچه صاحب چې دوه کله وروسته مې د نن شپه په آرام تېره کړه دوه کله وروسته مې د نن خوب د ځوانۍ وکړ غزل ته راځم پچه صاحب چې څه یې واخیستل سودا یې وکړه لاړه چې زما د زړګي غلا یې وکړه لاړه څه یې واخیستل سودا یې وکړه لاړه چې زما د زړګي غلا یې وکړه لاړه زه سپېره چې پرې مین شومه واده شوه بس کوتره وه هوا یې وکړه لاړه که هنده وه چې په فلم کې غوسه شي د نازونو انتها یې وکړه لاړه که هنده وه چې په فلم کې غوسه شي د نازونو انتها یې وکړه لاړه لکه جام د زړه مې کړنګ د لاسه پرېوت داسې بل رقم خندا یې وکړه لاړه لکه جام د زړه مې کړنګ د لاسه پرېوت داسې بل رقم خندا یې وکړه لاړه د بالۍ په سر سپوږمۍ کېدله پیره لږ شانتې رڼا یې وکړه لاړه اننګویې داسې چک وکړه دلسوزه اننګویې داسې چک وکړه دلسوزه چې مسکی شوله ادا یې وکړه لاړه زریات صاحب رښتین صاحب لیکي چې نه به د نوم اخلم او نه به وایم ښه در پسې زه به سړی نه وم که بیا وتړم زړه در پسې چې ځې نو ځه که نه ته شاته ولې ګورې زما خو څه نه یې چې وشړم اوبه در پسې چې ځې خو ځه که نه ته شاته ولې ګورې زما خو څه نه یې چې وشړم اوبه در پسې او دا عجیبه نه ده چې تله مطلب صفا انسان یې
عجیبه دا ده چې غیبت کوي ړانده درپسې زمونږه اوښکې ګوره هم دومره ارزان نه دي دا امکان نه لري چې وژاړمه زه درپسې غزل دی چې د اترنګ د ګل په څېر ومه ماښامه خدای خو شته خوشحال ښه ډېر ومه ماښامه د اترنګ د ګل په څېر ومه ماښامه خدای خو شته خوشحال ښه ډېر ومه ماښامه زه د چا د لاس بنګړی ومه ماښامه زه د درد نه بیخي هېر ومه ماښامه های های زه د چا د لاس بنګړی ومه ماښامه زه د درد نه بیخي هېر ومه ماښامه میکده وم هم جومات ومه حضرته سم ملا وم سم شاعر ومه ماښامه ډېر ښه ډېر ښه میکده وم هم جومات ومه حضرته سم ملا وم سم شاعر ومه ماښامه مقدس وم مسلمان ومه پښتون وم د اغیار په خولو کافر ومه ماښامه او د لیلا د جبین خال ومه ایازه کله پټ کله ظاهر ومه ماښامه ډېر زبردست دی ډېر ښه د لیلا د جبین خال ومه ایازه کله پټ کله ظاهر ومه ماښامه د شرابو په چینه ومه وختلی د شرابو نه منکر ومه ماښامه او د همزولو سره سیال ومه غربته غیرحاضر نه وم حاضر ومه ماښامه بختجان دلسوز په سود او زیان کې نه وم بس د سر و مال نه تېر ومه ماښامه ډېر ښه ده ډېر زبردست دی ډېر ښه خوند یې وکړه دلسوز صاحب ډېر خوند یې وکړه دلسوز صاحب دغه ځینې ملګري به وایي که نه چې د پاچا کتره ولې په سر ګډه کړې ده سټایل یې کړی دی یا بله څه خبره ده خو ته ښه پوهېږې که نه پوهېږم چې پاچا صاحب د ویښتانو کار کړی دی بس نو دلسوز صاحب غزلونه به در څخه اورو مننه پاچا صاحب دا غزل به خکیار صاحب او تنګیوال صاحب ته ډالۍ کوم مینه دې ورته جهادګل خکیار ته ډېر په مینه دې ورته ډالۍ او دا غزل خصوصا جهادګل خکیار ته ډالۍ دی چې غزل دی چې په یو سترګک باندې د شور نه کړي د کابل ښکلي د غرور نه کړي های های په یو سترګک باندې د شور نه کړي د کابل ښکلي د غرور نه کړي پیغلې د ډالې نه ګرځېږي زما د زړه په ښار دی چور نه کړي او زه به د ستا د بابا زوم نه شم او ته به زما د مور انګور نه کړي زه به د ستا د بابا زوم نه شم او ته به زما د مور انګور نه کړي او خدای به د ټول عمر زما نه کړي خدای به مې دغه سوال منظور نه کړي او باید چې حضرت امینه په رضا کیږي حضرت امینه څوک په زور نه کړي بېشکه ډېر زبردست دی حضرت مینه په رضا کیږي حضرت امینه څوک په زور نه کړي پوهېږم لمونځ د ادا کړی نه دی ای منافقه مخ د نور نه کړي او دلته باور دی داسې سر خوړلی او دلته باور خلک په ورور نه بېشکه دلته باور دی داسې سر خوړلی او دلته باور خلک په ورور نه کړي دلسوزه درد به درک کړي غم به درک کړي دلسوزه زړه به د ټکور نه کړي واه مننه پاچا ګله ډېر ځان لیونی که تر ما راشه ځان لیونی که تر ما راشه د لیونیانو لارې چا نیولې دي نه او زما نامه په ټټر ګل کا په لیونو سپو چې ورځې نه به دې خوري یوه ټپه به زه ووایم چې دونه کسې چیشی کسې کموته کسې زه پناه وي لوړی یم او لمونځ دې کوه دیدن دې پرېښو خدای دې رضا که ما ته څه وایه مینه چې د تو یوریدو ګرامه نه یې د مون استیدو در لیان نه یم میانه واه او وړکې د زړه تکیه دې وشه د مو تکیه په بل سړي وشو مینه و چې لیونی بیا ته نور لمبا که د ډوډۍ ټپ یې څوارلسم کلي ته ځینه وای های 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 او بغوره یاره خدای دې ویني ما به غلط کړې خدای ته څه وایم وروستی غزل دی فکر کومه چې برباد ژوندون ته چې ازار ونه کړم څه وکړمه زه ګنهګار چې دغه کار ونه کړم څه وکړمه برباد ژوندون ته چې ازار ونه کړم څه وکړمه زه ګنهګار چې دغه کار ونه کړم څه وکړمه خدایه چې تا ته شکایت ونه کړم څه وکړمه خدایه ګیله چې له سالار ونه کړم څه وکړمه ډېر ښه خدایه چې تا ته شکایت ونه کړم څه وکړمه خدایه ګیله چې له سالار ونه کړم څه وکړمه خدایه
چې هغه غنمرنګه درنه ونه غواړم خدایه چې سوال درته په جار ونه کړم څه وکړم واه واه خدایه چې هغه غنمرنګه درنه ونه غواړم خدایه چې سوال درته په جار ونه کړم څه وکړمه پلار دې کنجوس دی ناممکنه یې منم د ګلې د دغې غره په سر چې لار ونه کړم څه وکړمه ډېر ښه دا بیا پلار دې کنجوس دی ناممکنه یې منم یې ګلې د دغې غره په سر چې لار ونه کړم څه وکړمه او د لاس تڼاکې ته مې ویر مه کړه رنځورې مورې په دې وطن کې چې روزګار ونه کړم څه وکړمه د ستا ودا دروغ دو په دې ښه پوهېږم زه لیونی چې انتظار ونه کړم څه وکړمه په مخامي کې چې راځم په براندې ما راګوره په مخامي کې چې راځم په براندې ما راګوره په مخامي کې چې دیدار ونه کړم څه وکړمه او دلسوزه تنګ د خاموشۍ په دایره کې یمه دلسوزه نوره چې اظهار ونه کړم څه وکړم ډېر ښه دی ډېر زبردست دی واه د شاعرانو د پاڼې او همداشان یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو دغه وا د دلسوز صاحب سره یو کوچنی شانتې بنډار تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پر ځو نو تر هغې در څخه زه عصمت پاچا او د کمرې په برخه کې یاد صاحب اجازه اخلو د لوی الله په امان